د خبرونو دوام. اوس هم د سیګر د تازه راپور د څرنګوالي په تړاو د بحث لپاره همدا مهال سکایپ له لارې له لندنه پخوانی افغان ډیپلومات ښاغلی عزیز معرج راسره مل دی. معرج صاحب سلام، مننه چې وخت مو راکړ. دغه ادعاوې په څه معنا؟ په تېره ورځ موږ رپورټ درلوده دا چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا ویلي دي چې په افغانستان کې د القاعده ځینې روزنیز کمپونه شته، او اوس سیګر تازه رپورټ ورکړی چې لا هم په افغانستان کې د تروریستي ډلو ګواښونه شته. په داسې حال کې اسلامي امارت ټول نړۍ ته دغه اطمینان ورکړی دی چې دلته هیڅ ډله شتون نه لري. مننه، بخښنه غواړم. زه تاسو ته، تاسو ته، امریکایي همکارانو ته، قدرمن لیدونکو، اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. ګورې، دغه ادعای کېږي هم پاکستان کې کوي، هم نورو هېوادونو کې، اوس ملګرو ملتونو کې کوي، اما په دوی خپله په ادعا کې هم کراس ناست شواهد نه وړاندې کوي. ګرچې ویلي دي دا ځل یو څه وړاندې راغلی ده په خبرو کې، دقیق کړی دی او څه وایي، چې په غزني او پروان او کونړ او په لغمان کې د اتو مرکزونو څلور ادعا دي، چې په پنجشیر کې وسلې او مهماتو دام لري. اما دې خواته طالبان تنها په دې اکتفا کې چې ردول دي، دا لاره د حل نه ده. دا تر اخره دا دلته عزت او هویت او حیثیت د افغانستان، اعتبار د افغانستان هم مهم ده، اعتبار د افغانانو هم مهم ده، چې دوی ته ترهګر ویل کېږي. صحیح ده چې لوبه روانه ده، ملګرو ملتونو سازمان استقلالات به لري نه به لري، د بل چا په اشاره به کار کوي، کوم اجندا به دلته موجوده وي. هر حالت چې ده، دلته خو د چین او د راتګ او د امریکا راتګ او ګورې، هلته دوی سفارت په رسمیت ورکړل، په رسمي توګه نه افغانستان وپېژنه په ډیپلوماتیک اصولو پر بنیاد. اوس کولی شه ته سفیر یې ومنه په تشریفاتو کې، د افغانستان بیرغ یو تور هلته د دوی د چین په مرکز کې رپېږي، د هغوی ملته رپېدلی سي. امریکا ورخطا سوه، وایي زه هم په ډېر احتیاط سره خپله قونسلګري فعاله کوم. مثال دا زموږ په ګټه ده چې رقابتونه یې راتګ وي. دې خوا ته ایدارو دا مسایل دي. دلته په کار دا ده چې دغه ادعا چې کېږي له بهر نه، طالبانو چې اوس حاکم دي، دوی په نړیواله کچه نړیوال اصولو پر بنیاد له دوی نه کراس شواهدو اسناد غواړي، او که نه دوی ته وایي چې نور دا اقدام وکړي. په مقابل کې په نړیواله کچه نه، په نړیوالو پلاوي په موجودیت باندې، د یوناما دفتر ستا کابل کې د ده په موجودیت باندې استخبارات فعاله کړي، یو قطعه یو اداره دې جوړه کړي چې درې نظامي سکتور پوځي لاړ شي وګوري چې رښتیا شته نشته. که چیرې په واقعي ډول رهبران دي که مشران لکه افغانستان دي وباسي، یا د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اطلاع ورکړي که پاکستان غواړي کار چې غواړي ور دي، او که نه دا به درته ثابت ده که سپینه کې دا سپیناوی د ده په کار دی. یو وخت دا زوایري یې دا وسوله، دلته سپیناوی ونه سه، همدا چې اوس یو رقم ملک دنیا نړۍ ته بې صاحبه ښکاري. معرج صاحب، یو پوښتنه چې پیدا کېږي هغه دغه د رپورټونو تناقص دی. که مو یاد وي، یو مهال د امریکا د بهرنیو چارو وزارت دغه یادونه کړې وه چې په افغانستان کې داعش ځپل سوې ده، یعنی د اسلامي امارت له دغه کار څخه یې ستاینه کړې وه. وروسته د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي دا خبره کړې وه، حتی تر دې پورې چې خپله د امریکا ولسمشر دا خبره کړې وه. ولې دا تناقصات وجود لري؟ دوی اصلا څه غواړي په دې تناقصاتو کې؟ چې یو رپورټ خپروي وایي چې دغه ګواښونه شته، خو هلته نور چارواکي وایي چې دغه ګواښونه شتون نه لري. ګورې، دا په برنامه کې پلان نه دي. دوی لري د خپلو پلان د پلي کولو لپاره، د خپل راتلونکي لپاره له مختلفو تاکتیکونو استفاده کوي. دغه اوس تاسو ګورې دا خبره چې کوي، چې دلته ترهګرې القاعدې ډلې دي. القاعدې په سر په 2001 کال کې دا قطعنامه د 15-16 ملګرو ملتونو ورکړله، راغله افغانستان، دوی اشغال کړ، طالبان حکومت ړنګ کړ، بل حکومت یې راوست په یو القاعدې په مشر په عنوان په نوم باندې. اوس هم داسې پروګرامونه شته. ګورې، ترامپ وایي چې دلته باګرام پریښی ده، په نړیواله کچه ستراتیژیک نقطه ده، او چین ته 1 ساعت فاصله ده. وایي چې موږ غلطي کړې په دې کې. دوی اوس ذهنیت جوړوي چې شته څنګه مهار کړو، څنګه راسو، څنګه وکړو. حرکت را روان ده. ولته غونډې نه ساده غونډې نه دي، په دعا کې غونډه کېږي، په مسکو کې غونډه کېږي، په روسیه کې هغه د روسیې پلویان کوي چې چېرته به غونډه وکړي. دلته یو څه را روان دي. دوی مخکې له مخکې جوړوي، دا جګړې پراخوي، لکه څنګه چې په عربو کې روسیې پراخه کړلې. دوی اوس په بدل کې راځي، پراخوي، تر ایران رسوي، تر تاجکستان رسوي. دوی پرې خبر دي، ټول خبر دي. یو وخت کې دغه د پاکستان پوځي رانغی، ځکه بیا نور بدنامي جوړېدله، ملکی هم راونه لګوی، خلک به وایي سای راغی.
یو مولای په دې فزنامه راولېګ طالبان وکه خبرې وکړلې ورته پوهې کړې چې پروګرام چیرې روان ده. دا متاسفانه چې د موږ نه پټېږي له ملت نه څه جدا خبر ده. دلته موږ خبرېږو دا چې سیون غونډې دلته وسولې د افغانستان په چارو کې په استازی وګرځېده موږ یې ولیدلو افغانان سره وغږېده په مختلفو مملکتو کې تاسو به د موږ تصویرونه لیدلي په مطبوعاتو کې خبرې راټولېږي ورځ په ورځ نوی پلاوی نوی استازی ټاکل کېږي د همدې لپاره چې مذاکرې جوړېږي دلته خو خلک بې تفاوته نه دي موږ باید بې تفاوته نه شو افغانستان افغانان او د افغانستان اوسني چارواکي چې بیا قرباني دي د لوبه نه شو که داسې یې پرېږدو چې دوی پوه شي دلته ضعیف حاکمیت ده او دلته تنها اکتفا په دې کې چې موږ او نشته دې نه کېږي عملا به غونډه جوړه غټه کلند راتوی مارش صاحب وخت پای ته رسیدلی کلند راتوی پایله به څه وي پایله که چیرې هوښیار نه اوسو داسې غونډه جوړه نه کړو تدابیر ونه نیسو او نړۍ سره معامله او تعامل نه کړو په تاوان هم د قرباني ورکړو مننه کوم دوی راځي خپل پلان مخې ته بیایي مننه کوم پخوانی افغان ډیپلومات ښاغلی عزیز مارش وخت مو راکړ